بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. ناظرین نن زه تاسو سره یو اهم ویډیو شیر کول غواړم او دا ویډیو د اهل بیت باره کې ده. دې علماو کمال کړی دی او هغه حدیثونه چې کوم زموږ نه په پرده کې دي هغه یې موږ ته واضحه کړي دي. ناظرین دا تاسو وګورئ، دا علما دي او دوی د اهل بیت باره کې څه فرمایلی دي. ناظرین موږ له په دې باندې عمل کول پکار دي، ځکه چې زموږ نجات په صحیح دین کې دی. دین پټول نه دی پکار او دین ښکاره کول پکار دي او هر مسلمان ته صحیح دین رسول پکار دي. نو دا ویډیو زما په دغه غرض باندې ده چې دا تاسو ته ورسي او تاسو د دې نه څه عبرت واخلئ. راځئ چې دا علما وګورو چې په دې باره کې څه وایي. پهله به موږ د عالم وګورو چې دی څه وایي. راځئ چې وګورو. مال امام حسین علیہ السلام دی رسول الله بچیان هغه دی خاندان دی رسول الله مبارک یې چې چاله علی سره جنگ وکړي غله ما سره جنگ وکړي، چا چې د ما لور فاطمه زهرا سره جنگ وکړي غله ما سره جنگ وکړي، چا چې د ما اهل بیت سره محبت وکړي غله ما سره محبت وکړي، چا چې له حسنین سره محبت وکړي غله ما سره وکړي، چا چې علی او فاطمه زهرا سره محبت وکړي ما سره محبت وکړي، چې له ما سره محبت وکړي الله سره محبت وکړي. او رسول الله مبارک یې چې یا الله چې څوک د مال اهل بیت سره محبت کی لچا چا سره رسول الله خاطوري ناسولو دا کسان چې زه نو مستر تاخلم: حضرت علی، سیده فاطمه زهرا، امام حسن، امام حسین، دا عظیمی هستیان ناست دي. رسول الله مبارک سیای یا الله چا چې د مال دی ول مسو سره محبت کوي او د مور او پلار سره محبت کوي لغه سره زم محبت کم او یا الله تم محبت سره وکا. مال لسم محرم باندې سي دوی دوه بیا تنه قتل سوي دي، قربان سوي دي. چې ته د امام حسین په ذکر باندې خوا بده، د امام حسین علیه السلام په خیراتو خوا بده، د ده په نامه که چا یو ګیلاس اوبه ورکړی په هغو خوا بده، که چا خیرات وکړو په هغو خوا بده. عجبه کیسه دې سره شروع کړې ده، دین دې سره مشکوکه کړی ده. ناظرین دا تاسو وکته. راځئ چې اوس دا بل علم وګورو چې دې باره کې دی څه وایي. راځئ چې وګورو. میں کٹر اہل سنت والجماعت کا آدمی ہوں. پھر کلیئر کر رہا ہوں. آپ بولیں گے کہ مولانا یہ شیعہ مولانا کو تو نہیں بٹھا دیا یہاں. نہیں، کٹر اہل سنت والجماعت کا ہوں. کٹر اہل بیت اور صحابہ دونوں کو ماننے والا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ارشاد فرمائے مولا علی سے. مولا علی کو لوگ کیا کرتے تھے معلوم؟ جلتے تھے، حسد کرتے تھے. آج بھی میں یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں میجورٹی آف مولاناؤں کی میجورٹی کی بات کر رہا ہوں. عوام کو نہیں معلوم، عوام بھولے بھالے اچھے لوگ ہیں، ان کو نہیں پتا ہے، مگر مولاناؤں کی میجورٹی اہل بیت سے آج بھی حسد کرتی ہے. میں مولانا ہوں، میں مولوی ہوں، باضابطہ ایک مدرسے سے سند لے کر نکلا ہوں. مجھے پتا ہے میجورٹی اہل بیت کے مقام بتانے کھنچتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں، ڈرتے ہیں. اہل بیت کی عظمت بتانے کے لیے کھنچتے ہیں. اس زمانے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی بہت سارے لوگ کلمہ پڑھنے والے، رسول اللہ کے پیچھے نمازیں پڑھنے والے مولا علی سے حسد کرتے. تو کئی مرتبہ مولا علی کا دل رنجیدہ ہو جاتا، دل میں غم آ جاتا، تکلیف ہوتی. تب بات سناتے تھے آ کے، حضور کے چچا بولتے تھے لوگ ایسا کر رہے ہیں، لوگ ایسا کر رہے ہیں، جل رہے ہیں، حسد کر رہے ہیں، غلط نظروں سے دیکھ رہے ہیں، گرا کے دیکھ رہے ہیں، جلتے ہم سے لوگ. مولا علی نہیں کہتے تھے، لیکن مولا علی کا دل بھی بیٹھتا تھا، غم ہوتا تھا اندر سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ بلا کر فرمائے اے علی سنو، غم زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، غم زدہ ہونے کی ضرورت نہیں. علی ادراؤ سنو، ان اول اربعۃ يدخلون الجنہ، جنت میں سب سے پہلے جو 4 داخل ہوں گے، سب سے پہلے جنت میں جو 4 داخل ہوں گے، اے علی میں ہوں گا، آپ ہوں گے، حسن و حسین ہوں گے. جنت کے دروازے ہم کھولیں گے، جنت میں سب سے پہلے ہم داخل ہوں گے. یہاں پر ایک روایت ہے وَذَرَارِينَا خَلْفَ ظُهُورِنَا، اور ہماری اولاد، ہمارے پیٹ پیچھے ہماری اولاد بنو ہاشم حسنی حسینی سادات داخل ہوں گے. وَأَزْوَاجُنَا خَلْفَ ذَرَارِينَا، اور ہمارے اولاد کے پیچھے ہماری بیویاں بھی جنت میں آئیں گی. وہ سید ہو یا نہ ہو، وہ حسنی حسینی ہو نہ ہو، لیکن سید کی بیوی ہے، وہ بھی ساتھ میں جنت میں جائے گی. ایک روایت ہے، یہ روایت سے ہٹ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرمائے
مولا علی سوال کرے فمحبونا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ دنیا میں جو ہم سے محبت کرتے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے علی فکر مت کرو، وشیعتنا عن ایماننا وعن شمائلنا۔ المعجم الکبیر امام طبرانی، ابن عساکر مجمع الزوائد امام طبرانی، خطیب بغدادی ائمہ کی لسٹ ہے، روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، ہمارے بیوی بچے ہمارے ساتھ جنت میں جائیں گے، اور ہمارے رائٹ ہینڈ پر، لیفٹ ہینڈ پر ہمارے چاہنے والے ہمارے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ اے علی تیرا نام لینے والے، تیرے ساتھ چلنے والے سب سے پہلے ہمارے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ اب یہاں پر کیونکہ اس حدیث شریف میں لفظ شیعہ ہے، میں کٹر اہل سنت ہوں، میں بتا رہا ہوں کیونکہ اس حدیث میں شیعہ کا لفظ آ گیا، ہزاروں لاکھوں مولانا لوگ اس کو پڑھتے ہیں، سائڈ میں ڈال دیتے، بولے یہ حدیث تو لوگ کو سنانا ہی نہیں ہے۔ نہیں میرے محترم بزرگوں، اللہ سے ڈرو، علماء گرامی اللہ سے ڈرے، مولانا لوگ اللہ سے ڈرے، لوگ کو دین پورا پہنچاؤ۔ یہ دین کسی سنی یا شیعہ کا بنایا ہوا نہیں ہے، یہ دین رسول اللہ کا بنایا ہوا ہے، جو رسول اللہ فرمائے ہے وہ لوگ تک پہنچانا ہے۔ تو مولانا بنو، نہیں تو ایک عام آدمی کی طرح کرانہ اسٹور کھول کے بیٹھ جاؤ۔ کیوں اپنے آپ کو مولانا کہتے ہیں، استاد حدیث کہتے ہیں، مفتی کہتے ہیں، رسول اللہ کی باتوں کو چھپاتے ہیں؟ ناظرین دا تاسو وکتل، حقیقت خبره دا چې د اهل بیتو قدر عزت پکار دی، د اهل بیت سره محبت پکار دی او صحیح دین تلاش پکار دی، ځکه چې دا دین مونږ ته نبی را رسولی دی او د نبی هر حدیث باندې عمل کول دا زمونږ د نجات لاره ده۔ ناظرین انشاءاللہ بیا به ملاقات کو، الله دې مونږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي، بیا به ملاویږو، اجازت غواړم، الله م خوشحال آباد لره، السلام علیکم۔